تقولي رشتاوي چیزه مشهور شم پر رشتاو او دا سینه چی دا ملگری خود آقا سرو کنه نه دا ملگری با بار توزی وی بچه ابو سفیان سده دروغ جند نه دا سجوان شو چه فرکستا بارک کوئی چی دا دروغ جند دا باز کوئی چی من تلی دروغ جنوم خلق وی خود چیزه ما دا دنیا روانه گوره عزت عزت دا دا دی خیرتی نو دا دا دی پیسو نو دا دی هر سنه اهم دی چیو سڑه پا عزت جوان تیر کی چیستا باره که خصیفات مشهوری اگر کتا با دنیا که لکشا تراش خواه حدیثونه کروالی بیش مارا حدیثونه قضبت یوسو بیان کن حدیث که در ازی او دا حدیث قوالم چیتا سوی دا ازرب و غوگونو آوری پسی بخاری سی مسلم کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان الصدق یهدی الی البر رشتیا یو سڑے راکاگی دا نیکی طرف تا چی رشتیا وے نو رشتیا با دی راکاگی نیکی تا و ان البر یهدی الی الجنة او نیکی راکاگی سڑے سر تا جنت تا و ان الرجل لیصدق حتی یکتب عند اللہ صدیقا او یو سڑے رشتیا وے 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 تر دی چی پا اسمانونو کی او دا اللہ پنیز دے ولی کلیشی رشتی نے یعنی پا زمک سوک صرف پا دی نمشوری گی پا اسمانونو کی ممت مشور شی چی تسے تر رشتی نے و ان الكذب یهدی الی الفجور او دروغ سڑے فجور او فسق او بدو عمالو تراکاکی و ان الفجور یهدی الی النار او بدع مال سڑے ستراکاگی جہنم تا او دیتا کو کیا دا وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَكْذِبْ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابَ یو سڑے دروغ وی وی تردی چی دا اللہ پنیز ہم دے دروغ جنولی کلیشی پاسمانونو کم دے پدے مشہورش منکی کمی او دا گواری چی دے دی پاسمانونو کی دا ملائکو پا مخ کی او دا اللہ پنیز دیم دے دروغ جنولی کلیشی یوم دانا گواری چی نی غواری داگی طریقہ دارے چی دروغ بنے دروغ انو بزان لری سایتے اکا پا مزاق کی او کا پا رشتیا کی پا مزاق کی ہم دروغ نوے بازوی ما مزاق کا و مزاق کی دروغ ویل حرام دی یعنی انتے اسڑی لے گزار ورکی سکتی والا ورکو پوزے دی والا ما تکڑا ما مزاق کا پا مزاق کی او مسلمان تنگا ویل جائز دی نو پا مزاق کی دروغ ویل سنگ جائز شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر ملگرو سر گپ ولگا وگوی وخاندن وی یا رسول اللہ تاسو منگ سر ٹوغی کوئی وی آو زر ٹوغی کوم خو گرے زر دروغ نوے یعنی زر پا ٹوغو کم دروغ نوے نن سبا خو باز باقاعدہ یعنی مشہور دی پا دی چی دوی دا دروغو لطی پی خلکو تاورے و خلک پا خاندہ کئی او باز سوی وی دامی و عبادت دی سنگ عبادت دی دا مسلمان پا شند و مسکارا ولی دام عبادت تی اگر که دروغ ہوئی مسلمان خاندوا یعنی تارگیٹ داری مقامک سڑے خاندوا اگر که دیسے دی اگر که دروغ ہوئی دروغ پا کپا ٹوغ کیوئے او کپا رشتے ہوئے دا حرام تی دروغ پا ہر حال کی حرام او دی حدیث دا وکی دی حدیث دا عباد بن سامت رضی اللہ عنہ امام احمد را وڑے دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اضمنوا لی ستا من انفسکم اضمنوا لکم الجنہ اس کا تاسو دا کار کولے شیخ وگو تا کیا دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا شپگو خبرو مالا گرنٹی او زمانت را کئی زدل دا جنت گرنٹی در انتو جنت واگو یا دا جنت گرنٹی او دا چار طرف نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نا او شپگ خبری دی جنت صرف تشو پا دواگان ام نمیلے گی شپک خبری دا دی گرنٹی کتا اور کولے شی بیا دا جنت گرنٹی دا پیغمبر دا طرف نا دا اولنی اصدقو اذا حدثتم چی خبر کوئی رشتیا بوائی چی خبر کوئی سب بوائی رشتیا دا دی گرنٹی بوارکے و اوفو اذا وعدتم او چی لوز کوئی بیا پورا کوئی دو خبری شوی وعدو اذا اتمنتم او چی سوک دا سر امانت کی دی پورا پورا بے واپس ورکے وحفظو فروجکم او دا خپل عورت بخیال ساتے
وغضوا أبصاركم أو قبل نظر بكوساتي وكفوا أيديكم أو قبل لاس ببن ساتي چالو بنقصان نور كي زرر نور كي أو دغشان بيزاي سوالونو نبلاس بن ساتي سو كارشو شباك كم كم ها لوز بورا كول أمانة خيال ساتل عورت خيال ساتل نظر حفاظت لا سنة بن ساتل بن ساتل ده مسلمان ده تنگولونا چاته تکلیف ورکولونا ده بیزای سوالونو کول شپک خبری عمل پی گره گران ده زکر خود لده جنت گرانتی در کئی گنا عمل پی گران ده خبل حدیث کی ده قشان نازی حدیث انس بن مالک ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تقبلوا لي ستا اتقبل لكم بالجنه زمان شبك خبري واخلي عمل بيوكي زاد لدى جنت جرانتي دركم اغوي وما هن يا رسول الله ده شبك خبري سدي واذا حدثتم فلا تكذبوا شي خبرك وين دروغ با نواي زمان اسال مقصد ديزي كده حديث من دي لبرو واذا وعدتم او شكال لوزكي بيابي فركوي وإذا أتمنتم فلا تخونوا أمانتك وخيارتك ودق خبري وسر ذكرت يو حديث كي دي سرازي إمام ابن ماجر أولي ري عبد الله بن عمرو وي ويو كسنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نتبوسو كي أي الناس أفضل فدي خلقو كي غور إنسان كم يودي أغوتي كل مخموم القلب صدوق اللسان رشتيني جبي والا او چیز لئے مخمومی نو صحابہ کرامو یا رسول اللہ دا رشتینی جبے والا خمانگ پیجنو خدا مخموم القلب ستاوی وی مخموم القلب التقی النقی دا آغزر مالک چی آغزر پاکی دا پریزگاری ندکی لا اثم فیه ولا بغی ولا غل ولا حسد چی پا دیز لکی حسد نی پا دی کی گناہ نی پا دی کی چاسر دوکی ورکول نی او چغل خوری بگی رہی مقصد دلتا داری چی غور انسان کم یو دے رشتیا ویون کے او چیز لے صفائی دا پا دی خلقو کی بہترین انسان دی یو حدیث کی دی سرازی امام طبرانی روڑے دے دیر ناشنا حدیث تے سبحان اللہ ابو قراد السلمی رضی اللہ عنہ وی منگ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرناسو نو او بے رو گختی دا او دس چاردام دا پارا اگین او دس چاردامو کو نو منگ بیاغا او بچی کمی پاتی شوی دا او دس اگا منگ رو آغستی ہو یعنی چاہتی وسکی ہو چاوی وڑی ہو وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما تیوی چی ما حملکم علی ما صنعتم دا کرتا سولی ہو وی منگو تیوی چی حب اللہ و رسولی يعني الله ودى الله رسول سر محبت تداكيز رسم داكارو ورا تيوي قرى فإن أحببتم أن يحبكم الله ورسوله أن يحبكم الله ورسوله وسكتاسو داق والي چه الله ودى الله رسول تاو سر محبت كي تاسو خو سر محبت كوي تاسو داكار اوكم دي دلاسة جي تاسو دا الله ودى الله رسول سر محبت وكتاسو دا غوالي چه الله دا الله رسول توسر محبتو كي فأدو إذا أتمنتو امانت چه رس رسول كي دي خيانت بنا كوي امانت صرف پیسو تنوي بده ما مخيم باس کرده هر قسم امانت چه وصدقو إذا حدثتو او رشتيا بواي چه کل خبر كوي وأحسنو جوار من جاوركم او دخبل گاوندی سر بخ گاوندی توب ساتی اللہ و دا اللہ پیغمبر بتاو سر محبت کی سو کارو نری دری نتنا نتمنا گاوندی سر بخ کے امانت کی بخیانت نکی یعنی من پول دا غوارو چی اللہ و دا اللہ پیغمبر من سر محبت کی چی غواری اللہ دا سر محبتو کی رشتی آوائے رشتیا ویل سبب دا برکت تیاد کئی یعنی حدیث کی دار از امام بخاری امام مسلم راوڑے دا حکیم ابن حزام حدیث تے رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دو کسان چی پیو بل بانی سشی خرسی یوی خرسی بلی آخری فا
فإن صدق وبينا كچرت دي دوانو رشتيا خبر وكرا أو حقيقتي وي بورك لهما في بيعهما الله بردوي بدي بيك بركة واجي وإن كتما وكذبا أو كدوي حقيقة بدكو أو دروغي وي محقت بركة بيعهما لدوي دي بي بركة بسيشي أغبى ختمشي يعني كتا غوالي جستا بمال كي بركة رايشي سبكي رشتيا بي تجارت كي بچو كي كور كي عرص كي بركة لدي رشتيا وصر رايشي أو دا كم أكم چه پا تجارت كي دروغ وي دروغ قسمون خوري أو پا كاروبار كي أو پا مزدوري كي تقو خوشالي چه تاتا پیسي ديري ملاو شوي خو پا دي ديرو كي دين بركة نشتي يعني تپوسو كي تپوس لار شوي گوري دا چه دير مال دار دي او دا حرام مال خوري كنا والله چه سر تکي او پا مال كي زرب را بر بركت نشتي او يروي پوهيگم پينا چه پا کمزي گولا گي او کمزي نران دكي چه دروغ وي او چه رشتيا وي الله بستا پا دي بيه كي ستا پا دي عقد كي ستا پا دي معامله كي بالله بركتا چه هر سكي رشتيا وي چا سر دي بيه راشي كنه خسپا خبره كوا چا سر دي رشتي راشي خسپا خبره كوا دا مزدوري خبر راشي خسپا خبره كوا هر سكي رشتيا وي او دي نمائي ريكي چيزاو پا كي ون خلم نا مالك سات مخ كي وي چه رشتيا وي لاره دا سدا لاره دا نجات تا كعب بن مالك او داغم الگرو رشتيا ويلو اغوي ون خطو كالا خلاص کرو خلاص کرو داغم مشکل خا يو بل حدیث تتوه ما او دا باخرانه حدیث تتوه